راځو فرمولا ټیب کې پرون ورځ په ټیکس فنکشن باندې کار کړو. نن راځو په ډیټ اینډ ټایم فنکشن باندې چې څونه فنکشن دا ټولې باندې له خیره سره ویو. نو راځو شروع کوو په ډیټ اینډ ټایم فنکشن باندې. زه راځم کرنٹ ډیټ چې زه غواړم چې زه ځان سره کرنٹ ډیټ راولم، کنټرول سیمی کالن باندې کرنٹ ډیټ چې کوم تاریخ اوس هغه راوستی شم، او کنټرول شفت سیمی کالن باندې کرنٹ ټایم چې موږ سره کوم وخت هغه راوستی شو. کنټرول سیمی کالن باندې کرنٹ ډیټ کوم تاریخ وي چې زموږ په سیستم کې کوم تاریخ وي کمپیوټر کې د نومبر 2 تاریخ 2023 د 11 میاشتې، نو هماغه تاریخ راځي. او کرنٹ ټایم چې په کمپیوټر کې 2 بجې او یو د اوس خو 22 منټه شل، دلته لا اوس هم 11 منټه دي. نو F9 چې کله F9 بټن چې کله و خو دا خپله بېرته اپډیټ کېږي او 2 منټه دلته یي هماغونه منټه راځي مخکې. ورپسې لومړی فنکشن ته چې راځو ټوډے فنکشن ته. ټوډے فنکشن موږ نه کوم ارګومنټ نه اخلو، نو مساوي ټوډے چې کله ولیکو نو ټیب به پریس کو او بس اس هم دا غواړي نه، مطلب موږ نه د اخر کې کوم ویلیو ارګومنټ کوم موږ نه اخلي. نو انټر چې کوم کلیک کو هماغه کوم کرنٹ ډیټ چې موږ راوستو په شارټ کټ باندې هماغه ډیټ تاته درکوي. ورپسې نو دی، نو تاریخ هم درکوي او وخت هم درکوي، دواړه درکوي چې اوس کوم وخت او تاریخ مساوي نو ټیب پریس کوم. دا هم کوم ویلیو موږ نه اخلي، ارګومنټ دی په داخل کې چې کوم موږ وایي ته ارګومنټ وایي نو موږ نه اخلي. نو انټر پریس کوم نو ګوره 2023 کال 2 میاشتې د 11 میاشتې 2 تاریخ او 2 بجې او 3 منټه دي. نو ټوډے چې دی صرف موږ تاسو ته ډیټ راکوي او نو چې دی سره تاریخ او وخت دواړه راکوي. ورپسې دی د ایر په نوم فنکشن دی موږ سره. دلته ما ولیکو کنټرول سیمی کالن ما ووهو ډیټ مې راواخیستو. زه دلته غواړم چې د دې ټایم نه د دې ډیټ نه صرف ایر راواخلم، لکه 2023 کال زه صرف همدا ته غواړم. نو مساوي YEAR نو ټیب پریس کا، نور فنکشن به خپله راشي. وایي سیریل نمبر مطلب هغه ډیټ راته انتخاب کا. نو زه هم دې ډیټ نه ماته ایر راواخله چې کوم کال دی. نو انټر کلیک کا نو 2023 کال دی. ورپسې همداسې منت دی، زه غواړم چې د همدې تاریخ نه منت معلومه کم، همدلته پودرې کم مساوي MON ټیب پریس کوم منت به خپله راشي. هماغسې کار دا هم کوي، ویم چې په دې کې اوس ماته پته نه لګېږي چې میاشت پکې دا 2 ده او که 11 ده. که زه میاشت معلوموم نو منت په نوم فنکشن به ولیکو او هغه ساحه به ورته انتخاب کو. انټر پریس کا، دلته کوم مخکې نه فارمټ کارېدلی هوم ته راځم، ګوره ټایم په نوم دلته چې دا ټایم ته اوښتی دی، زه راځم دا جنرل ته به واړم. مساوي منت ټیب مې پریس کو او دا سیریل نمبر دا مې ورته انتخاب کو او انټر مې پریس کو. وایي میاشت پکې چې دا 11 ده او همداسې هم زه چې غواړم ګوره دا هم دلته ټایم ته اوښتی دی، زه به دا جنرل کم. نو زه راځم مساوي وهم، زه ویم چې ډی پکې کمې وه ده، ټیب مې پریس کو او سیریل نمبر مې ورته انتخاب کو یا ډیټ او انټر مې پریس کو. وایي چې 2023 کال دی، 11 میاشت ده او 2 تاریخ دی پکې. دې سره دا څنګه معلوم کو؟ همداسې موږ کولی شو چې دلته زه اوس رالم او ما چې دی کنټرول شفت سیمی کالن سره ټایم چې دی دا انسرټ کو. نو زه راځم همداسې هم دې نه لکه څنګه چې دا بیل کړل یو تاریخ څخه 2023 کال بیل کو، منت بیل کړه او ډے بیل کړه، داسې خو دې نه هم مطلب ګنټه لکه موږ ساعت ویو منټونه او سیکنډونه داسې هم بیلولی شو. نو زه راځم تیار دلته فارمیټ جنرل دی، نو مساوي اور نو ورته ولیکو ټیب وهم. وایي سیریل نمبر راکوم چې دا دی او انټر مې پریس کو. وایي چې 2 بجې دی اور دی. منټ هم همداسې مساوي MINU او ټیب پریس کا منټ چې په دې کې 100 منټ روان دی. انټر پریس کا 15 منټ دی او ورسره مساوي سیکنډ په نوم
ټیب پریس کا سیکنډ هم 0 سیکنډ دا ډایرکټ انسرټ شوی دی که اوس F9 موږ پریس کو نو چې څو شپږ دېرش ته اوښتي دا ټول به شپږ دېرش ته واوړي نو دا و چې موږ سره دا یو څو سیمپل فنکشن چې ټوډے صرف موږ ته د نن ورځې تاریخ راکوي په شارټکټ هم راوستی شو کنټرول سیمیکالن نو موږ ته دواړه تاریخ هم راکوي او وخت هم راکوي ایئر داسې فنکشن ده چې د یو تاریخ څخه موږ تاسو ته کال راکوي منت صرف میاشت راکوي ورپسې ډے ورځ راکوي اور د یو ټایم څخه موږ تاسو ته وخت هغه ګنټه ښیي منټ چې دی منټ راکوي او سیکنډ چې دی هغه سیکنډ ته راخلو راځو ای ډیټ په نوم موږ سره یو بله فنکشن ده په دې باندې خبرې کوو دا موږ سره داسې کار کوي دلته ما اوس یو تاریخ لیکلی 2014 او دا هم 2014 2022 زه راځم دلته لیکم چې مساوي ای ډیټ ټیب مې پریس کو وای سټارټ ډیټ شروع د کوم نه څخه کړله زه وایم چې 2022 کال د 11 میاشتې اول تاریخ چې دې کې دا کمې وه ده صحیح نو راځم دې نه بعد ما سره وایي منت راکړه دا موږ نه میاشتې اخلي که دلته و 2022 کال دی زه 12 میاشتې ورکم دې ته دا به 2023 کال شي مطلب د دې کال سره څونه میاشتې ته جمع کې که 2 میاشتې ورکم 2 میاشتې به جمع کړي که 3 میاشتې ورکم 3 زه وایم چې 40 میاشتې ته ورکوم 40 میاشتې مطلب 2 کاله او قوس مې بند کو ورپسې انټر مې پریس کو دلته چې کوم فارمیټ موږ سره راځي دا په جنرال کې ده دا موږ دې نه راشو وابېډو شارټ ډیټ ده شارټ ډیټ ده چې واړو 2040 ګوره صرف هغه 2 کاله ورپسې اضافه کړل 40 میاشتې 2 کاله 2040 کال شو او په دې کې دا منت کمې و د MOUN مساوي MON منت دې نه به زه انتخاب کړم 11مه میاشت ده پکې نو اوس ګوره 2022 کال 11مه میاشت اول تاریخ دی دلته موږ ورته صرف 12 میاشتې اضافه کړلې نو 12 میاشتې مطلب 2 کال اضافه کړل 2040 کال شو اوله تاریخ د 11مه میاشتې که زه راشم داسې وکړم که دلته تیار ته ما مخکې نه مطلب هغه لیکلي ای ډیټ ټیب مې پریس کو زه وایم چې ما سره دا 2014 کال دی 2014 کال دی کامه مې ووهله او راشم ویم چې 12 میاشتې تی منفي کا منفي ویلیو ده که نه 2014 نه چې 12 میاشتې منفي کو مطلب یو کال ته موږ منفي کو قوس مې بند کو او انټر مې پریس کو را به شو فارمیټ به یې څه کو لانګ ډیټ یا شارټ ډیټ نو ګوره 2014 کالو 2014 ته راغلو یعنې 12 میاشتې ونه موږ منفي کړي دې تاریخ نه کړی وي نو ای ډیټ داسې کار کوي چې موږ تاسو سره د یو کال سره یو څو میاشتې یو ځای کوو چې مطلب کال موږ سره راځي او یا یو څو میاشتې منفي کوو راځو بله فنکشن ده که زه دلته راشم موږ او تاسو به دلته موږ سره چې ټیکس دا اوس ټیکس دی ډیټ نه دی ټیکس چې دا دی لیفت طرف ته دې طرف ته داسې الاین وي او ډیټ چې کومې وي لکه ډیټ خپله دې نه چې فارمیټ ډیټ ګوره دلته که ودرېږو د دې فارمیټ ټیکس دی ما ټیکس کړی دی ټیکس دې طرف نه چپ طرف نه الاینمنټ چپ طرف نه او که په ډیټ ودرېږو الاینمنټ چې د ښي تخو طرف نه شوی زه راځم ما دلته زه راځم د دې فارمیټ تیار مخکې نه ټیکس دی زه به دا یو ځل داسې کوم چې تیار ټیکس دا فارمیټ ما دیس نه ټیکس کړی صحیح ټیکس اغوستی دی دلته زه که دا اول ګوره زه داسې راشم لاندې به راکت شم ما سره دا جنرال دلته فارمیټ صحیح دا څخه ما انتخاب کړم فارمیټ مې ورته څه کو که دا اوس جنرالي که دلته اوس مطلب داسې انزرټ کومه که نه لکه داسې نو موږ ته نه پرېږدي لکه زه دا کاپي کومه کنټرول سی دلته راځم کنټرول وي ګوره دا اوس خپله ډیټ دی ګوره خپله به اتومات دې طرف نه فارمیټ شوی مطلب په کوم طرف نه دی ښي سایډ نه دی زه غواړم مطلب دا ساحه ځان سره دا بیرته زه انتخابوم دا ساحه زه دا ساحه اول ټیکس ته اړوم ټیکس ته اړوم ټیکس ته ما دا ساحه تغییر کړه اوس راځم کومه ساحه وه لکه دا ساحه ما ټیکس ته تغییره کړله دا ساحه ده تیار نو دلته ګوره لکه څنګه چې داسې انټري ما کړله زه راځم یو انټري کوم 2015 دا ولې دا جدایي علامه شو صحیح داسې چې هر رقم د انټري دلته کې مطلب کولی شي
ګوره کوم خو که داسې یو جنرال ځای کې داسې انټري موږ کوو مطلب 2010 دا ولې میاشتې 2010 دا ګوره موږ سره دا الاین دی ښي طرف ته او دا موږ سره الاین دی چپ طرف څخه مطلب دا موږ ته پته لګېږي چې دا موږ سره دی ټیکس دی ډیټ نه دی که دا موږ تغییروو مطلب ډیټ ته تغییروو که داسې ټیکس موږ ډیټ ته تغییروو نو د هغې دپاره موږ سره دا فنکشن ده ډیټ ویلیو په نوم نو مساوي کېږي ډیټ ویلیو ټیب وهم وایي ګوره ډیټ ټیکس کوم ډیټ یې تا لیکلی دی ټیکس په شکل هغه راکړه زه وایم چې دا دی او انټر پریس کومه ګوره دا ټیکس کم طرف ته الاین شو ډیټ ښي طرف څخه الاین شو ځکه دا اوس ډیټ شو دا موږ سره ټیکس دی دا ډیټ نه دی صرف موږ یې فارمټ چینج کړی دی ښکاري خو موږ ته د ډیټ په شکل خو دی ټیکس دی او که غواړې دا چینج کړي نو راشه مساوي ډیټ ویلیو ټیب پریس کا دا راته تغییر کا انټر پریس کا نو ګوره د الاینمنټ څخه یې پته لګېږي چې دا اوس ډیټ ته تغییر شو ورپسې ټایم هم همداسې لکه دا چې څنګه موږ سره ټایم ښکاري ټایم هم داسې تغییرولی شو دلته تیار دی ته ما فارمټ ټیکس اخیستی دی نو چې موږ سره دا هم همداسې معلومیږي چې دا چپ ته خواته الاینمنټ شوی دا هم ته غواړې مطلب الاینمنټ صحیح راشي او اوریجنل ډیټ فارمټ ته تغییر شي نو راځو همدا فنکشن ده چې مساوي ټایم ویلیو په نوم ټیب پریس کوم او ټیکس ورته انتخاب کا ټایم ټیکس اخلي مطلب دا ټیکس دی او انټر پریس کا نو اوس راشي ګوره 0.0 را به شو فارمټ دی جنرل را به شو ټایم ته به شارټ را به شو ټایم ته به فارمټ چینج کو 6 بجې او 6 بجې 6 منټه 00 PM ثانیې دي صحیح نو په دې طریقې سره کولی شو چې ټیکس ټایم یې موږ سره هغه موږ چې دی خپل اوریجنل فارمټ ته په دې شکل کنورټ کو ورپسې فنکشن ده د ډیټ په نوم چې موږ سره ییر کال راکړل شوی بیل کال دی منت میاشت او ډې ده نو دې څخه موږ څنګه مطلب ټول په یو سیلز کې راولو او ډیټ ته جوړ کړو نو راځو مساوي ډیټ په نوم فنکشن ده او ټیب مې پریس کو وایي ییر راکړه کال زه یم چې دا دی کاما وایي منت راکړه ویم منت دوامه بیا کاما وایي ډې راکړه ویم ډې دا ده او قوس پسې بند کا انټر پریس کا نو هغه کوم ډیټ چې تا اخیستی هغه به در سره تغییر شي راځم بیا استفاده کوم دلته مساوي ډیټ ټیب پریس کوم وایي کال راکړه 2020 کاما منت 12 کاما او ډې 22 قوس بندومه او انټر پریس کوم نو 2022 کال نو کولی شو چې په دې باندې ډیټ دی مطلب ایر منت او ډې درې واړه سره جمع کو په یو سیلز کې راولو ټایم هم همداسې کولی شو چې مطلب موږ سره 2 بجې 12 منټه او 3 ثانیې دي موږ په یو سیلز کې د دې مجموعه راوباسو مساوي ټایم په نوم فنکشن دی ټیب پریس که هماغسې کار کوي اور راکړه منټ راکړه او سیکنډ راکړه ویم 2 اور دی مس کامه مې ووهله منټ څو دی 12 منټه دي بیا مې کامه ووهله او 30 سیکنډ دی نو ټیب چې پریس کړم نو 2 بجې 12 منټه او هغه سیکنډ موږ سره دلته شو کېږي نه صحیح داسې راشم زه یم چې اوس دی 2 بجې او 40 منټه دي 2 بجې دي 40 منټه دي او سیکنډ 2 بجې ګوره دلته فارمټ واوړېدو 2 بجې دي 40 منټه دي نو څنګه ټیب پریس کو ګوره دا ډیټ ته وړي نو زه راځم دا به څه کم دا سیلز به انتخاب کم دا سیلز او وابیاړم ټایم ته چې واړم بیا اتومات 12 بجې به پکې راشي که نه که څنګه چارو عادت پکې انټر کوو نو خپله اتومات پکې 12 بجې راځي ګوره 12 بجې پکې راځي زه راشم دا مې انتخاب کو ټیکس به ورسره جمع شي او ټیکس سره داسې علامه راځي او دی 12 ثانیې صحیح دا هم ډېر ته واوړېدو دا یې هم ټیکس
ټیکس په دې کې جمع شي 12 ټیکس. صحیح شو. مساوي راځو ټایم په نوم فنکشن ته ټیب مې پریس کو وای اور راکوم 2 ټیب کامه مې وخله منټ دا منټ شو او کامه ګوره ټیکس چې دې طرف ته الاینمنټ کېږي او ټایم دې خوا نه الاینمنټ کېږي او بیا کامه مې ووهله وایي سیکنډ راکړه 12 سیکنډه ټیپ چې پریس کړم ګوره 2 بجې 2 منټه او 12 سیکنډه 2 بجې او 2 منټه AM. صحیح شو. نو په دې شکل کولی شو چې موږ چې کوم مختلف ساعت وي منټ وي او سیکنډ وي هغې مجموعه په یو ځای کې ځان سره راوباسو. ورپسې فنکشن ده راځو د ډیز په نوم فنکشن ته دا موږ سره ورځو دپاره ده لکه سټارټ ډیټ موږ یو کار وي یا یو کورس یو پروګرام هغه په کم تاریخ شروع کړی وي کنټرول سیمی کالن مې ووهو راځم 11مه میاشتې په ځای کوم 10مه میاشت به کوم چې یو میاشت مخکې موږ شروع کړی او این ډیټ یې همدا اوسنی کوم نن تاریخ چې دی نن زموږ ختم کو نو راځم مساوي او ډیز په نوم فنکشن دی ټیب مې پریس کو وای این ډیټ راکړه په کوم تاریخ ته تاسو ختمه کړې ده نو نن موږ یو ختمه شوه کامه وهم وای سټارټ ډیټ راکړه سټارټ ډیټ یې په دې تاریخ موږ شروع کړی وه نو انټر چې کله پریس کړم یو دېرش ورځې کېږي وایي چې تاسو مطلب دا پروګرام شروع کړی و نو کولی شو چې ورځ یې په دې معنی د خپل کوم تاریخ څخه شروع کړی و کوم تاریخه پورې ویلی نو هغه پې محاسبه کړو